دولت صدا غواړو چې دا دولت باید چې امنیت ونیسي او دا د خدای بیچاره او یو رنګمال وو چې یو کوچني کوچني مؤمنان یې پاتې شي. اس دې ته ورته پیښه که څوم مخکې حکومت کې کېدل نو هغه هم یو بدبختي و دا چې اوس ما هغه سي پیښه کیږي او د دولت سره مو یو ځینې خواهش هله ده چې لطفا ساو څخه موږ هله کوو زاري څخه کوو چې خپل په هواد کې خصوصا په د بیروبار او پرش ځایو کې امنیت ټینګ وساتي.